الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا حوالو أو دا حالاتو دا أخلاقو د کردار او د ناستې پاستې په باره کې خبره روانه وه، د دې دپاره چې د دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري او د هغه منل صرف په خولې پورې او په ژبه پورې محدود نه وي، بلکې په دې هر څه کې د هغه تابعداري پکار ده. او دا کلمه د لا اله الا الله او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تعالی دا هغه وخت پورې فایده نه درکوي چې سو پورې د دې کلمې په شروطو تعامل نه کړی، د دې په ارکانو او د دې په سوري کې د ژوند نه تیر کړی، دا هغه وخت پورې تعالی فایده نه درکوي. نو هم د دغه مقصد دپاره موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کوو، د هغه د اوږد سیرت بیان شو، حدیثونه موږ په قسمه قسم درسونو کې بیانو، اوس د هغه احوال بیانو. نو هدف هم دقه دی چې د پیغمبر وپیژنو چې تابعداري کولو کې راته څه مشکل نه وي. موږ خبره شروع کړې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو په باره کې چې د هغه د خبرو انداز څه و او هغه به خبرې په څه طریقه کولې. بیا د هغه د خبرو په باره کې موږ یو څو خبرې بیان کړې وې. آخرنۍ خبره دا روانه وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د خبرو ابتدا اکثر د ابشر ټکی نه کوله چې زیر یې دله درکوم یا خوشحاله شه. دا د هغه یو عادت و او مقصد به په دې کې هغه دا و چې اورېدونکی خوشحاله شي. د مؤمن زړه ته خوشحالي وردننه کول دا هم ګوره یو لوی عبادت دی. د مؤمن زړه ته خوشحالي وردننه کول دا هم یو لوی عبادت دی، ځکه شریعت تا ته دا وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي، وایي ته چې کله د یو مسلمان سره میلاو شي او مسکی شي ورته دا هم صدقه ده. ولې صدقه ده؟ ځکه ته چې کله د یو مسلمان ته مسکی شوې نو د هغه که په زړه څه غمي څه مسلې نو هغه ستا د دې مسکا سره څه نه څه کمه شوه، ورته ما سره میلاو شو او داسې هو څنګه اول. نو که زما په زړه کې صحیح هغه ستا د دې مبارک مخ د لاسه څه شو هغه ښه ډېر شو. نو ځکه شریعت تا ته وایي مسکی شه، مقصد چې دا مخامخ مسلمان خوشحاله شي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو په ابتدا کې کله دا ټکی استعمالو ابشر یا ابشر. ها بله خبره موږ شروع کړې وه په منځ کې رانه پاتې شوې وه، هغه دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله ناکله د یو خبرې دپاره تمهید یې ښودو، یعنی کله به خبرې ته ډایرکت نه ورننوتو، بلکې په ابتدا کې به یې داسې څه خبرې وکړي چې دا خلک به یې متوجه کړو ځان ته، نو بیا به مقصدي خبره وکړه. او دا د هوښیار سړي کاری. هوښیار سړی دې د خبرو نه پیژندل کېږي. او ما په تیر شوي درس کې په دې باندې اوږده خبره کولو بیا ورنظم. ما ته اوس دا خبره ذکر کړې وه چې دا یاده کا، ستا خبرې ستا د عقل ترجماني کوي. ستا خبرې ستا د عقل ترجماني کوي. څومره بې عقلې او څومره عقلمنې دا ستا د خبرو نه پته لګي. هوښیار او عقلمن سړی یو ځکه چې ورته پته وي چې یاره دا خلک دې خبرې ته نه متوجه کیږي یا دا ډایرکت خبره مناسب نه ده، نو دې مناسب تمهید کیږي، یو خبره شروع کی په طریقه بیا ورننوځي خپلې خبرې ته.
لکه زب یله مثال درکم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند د حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما وکړه چې الله دا آیت نازل کو وانذر عشيرتك الاقربين اے پیغمبره دا نږدې خپلوان اول ویروه لکه چې داعی به شروع د کوم ځای نه کوي د خپل کور نه د خپلوانو نه نو کله چې اوله کې دا وحی راله پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې نو مکه کې دا آیت نازل شو سورة الشعراء کې شتي اے پیغمبره ته دا نږدې خپلوان ویروه شروع د دوی نه وکړه وجه دا ده که په دې خپلوانو یو خو د دې خپلوانو په تاسو ذمواري او حق د دې پردو نه زیات دی لکه تا ته نږدې دي دویم که په دوی کې دې ملګری پیدا کړو نو مخکې درته کار اسانېږي که په دې خپلوانو کې دې ملګری پیدا کړو نو مخکې تا ته کار دعوت دینداري هغه اسانېږي د الله په توفیق سره وایي کله چې دا آیت نازل شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ د صفا دې غونډۍ یا دې غر ته وروختو صفا مروه دې کې دا یو طرف صفا چې وته وه او هلته چغې وویل یا صباحا دا د عربو عادتو چې کله به یې څوک را جمع کول که نه نو په دنګ ځي باندې به یې دا چغې وویل یا صباحا خلک به ټول را جمع شو چې یاره غټه مسله ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا آواز وکړو نو هغه وایي من هذا الذي يهتف دا څوک چغې وایي سي چلی چا وایي محمد صلی الله علیه وسلم دا آواز کې راغلو ټول را جمع شو چې یاره دا په دنګ ځي باندې چې د هغوی په وخت کې به چا دا یا صباحا ټکې وایي نو مطلب مسئله اهمه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم شروع کړه اوس ګوره ډایریک خبرې له نه ورځي ځکه چې مخامخ چې کوم قوم دی دا جاهلان دي دوی کې متعصبه دي دوی کې قسمه قسم خلق دي اوس ته ودرې دعوت شروع کې یو قوم ته هغو کې بېدیني عامه ډایریک شروع کار به ښه وران کړي جوړ به یې دومره نه کړي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یا بنی فلان یا بنی فلان یا بنی فلان دا خاندانونه ذکر کول قریش غټه قبیله ده بیا پای کې دنه شاخونه دي خاندانونه یې ځان یا بنی عبد مناف یا بنی عبد المطلب دا بیا خپل ذکر کول ټول راجم وی رسم مسله دا غو د ټول خاندانونو رو وخت چې راجم شو غو دوی سوې وی ارایتکم لو اخبرتکم أن خيلا تخرج بسفح هذا الجبل كذا استاوست دا خبر دركم چې دا کوم غر باندې چې زه ولاړم د دې غر نه شاته یو لخکر دی تريد ان تغير عليكم دا لخکر په تاسو باندې حمله کول واړي اكنتم مصدقية تاسو زما خبر ومني اخو ته نعم ولي به نمر ما جربنا عليك كذبا من تدرغ جنني مندلې چرته تا نه موږ سره دروغ ویلي دي نه ته د دروغو په باندې خبره باندې مشهور یې نه ستا کردار دي سي دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتي فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد چې زه تاسو دروغ نه یم نو بیا دا یاده کوي زه ګورې د یو سخت او دردناک عذاب نه تاسو یېروم دعوت یې ول ورکو د لا اله الا الله تره به تره وبلې ابو لهب په کیم ولاړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل تره اغوی تبا لکا تباشی اما جمعتنا الا لهذا نو دی خبری دا پارا دی منگ را جمع کرو دا اس خبر و جتا منگ دوم را جمع کرو مقصدی خبر تسو دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داریک ندے ورن نواتے گورا اغوی ذہن تیار کو تاسو بوی زمان اومنی حجتی پی قائم کو گورا سناشنا حجتی پی قائم کو اغوی یو تا دروغ جن خونے نو دا دوم را کم کرلی چی دروغ جن ندے نو بیدی کولا ولی نمانی تاسو بخپل وی چې د دروغ جنې موږ ته دروغ جنې موندلې نو چې دروغ جن هم نه دی موندلې نو بیا خو دا خبره رښتیا ده چې د عبادت حقدار یوازې الله دی او دې د الله د طرف نه پیغمبر دی دا یو مثال به دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله خبرې دپاره تمهید کېښود هسې دې حدیث کې خو فایدې ډېرې دي او زما دا زړه نه غواړي چې زه تاسو ته یو حدیث بیان کړم او هغې کې یو اهمه فایده هغه بیان نه کړم مخکې لاړ شم حدیث کی اوغه ته فائدہ چی زما ذہن تراله اوغه دا چی داعی او عالم چی دعوت کی کنه د دې چی سو پوری سیرت او کردار اعلا او اوچتنی د بخل کو باندې دعوت اثر نک دا کوم ذکر دی
اغوی تاسو دروغ نه دی ویلي. داعی عالم دی به بدو صفاتو په معاشره کې نه مشهور، د ده به سپین سپا کرداري، نه د چا سره ظلم، نه د چا سره دوکې، نه دروغ، نه فحاشي، نه بیدینی، نه حرام خوري. اهله به بیا د ده خبره په نورو باندې اثر کوي، او څومره چې یو عالم په خپله خبره باندې عمل کوي دومره د هغه په خبره باندې خلک عمل کوي. ولی الله ولی اثر اچوي د یو عالم په خبره کې؟ ځکه چې دی مخلصي، دی چې دا څه بیانوي دی پخپله دا عملي کوي. رب العالمین د هغه په خبره کې بیا اثر اچولی، نو چې بل چاته بیانوي د هغه زړه ته ما خبره کوزیږي. دې کې یو بله اهمه فایده، لکه دا بعض خلک راشي موږ ته وایي که نه، وي ما قرآن او حدیث باندې عمل او په دې منهج باندې مې عمل شروع کو، تره راته ده وي او ماما راته ده وي او کاکا راته ده وي او اوسله وبیلي. ګوره کله نا کله به ستا یو نږدې خپلوان ستا لوی دشمن وي، خو د دې ځله سبب ته د دینداري نه شاته کیږي. دلیل پسې دی ابو لهب، یعنی نور چا دومره څه ونه وي څومره چې ابو لهب وي د ټولو به مخکې. خپل وراره ته یې ده وي وي تباشي دې دپاره دې موږ را جمع کړي، نو زړه غټ ساته. کله نا کله به زړه ښه نږدې خپلوان دشمني کوي، او ته به حوصله نه بیلې، او دا خو جي زموږ تره دی، او دا خو جي پلار. کله به ته پلار ګورې ستا او د حق په منځ کې دیوال ګرځي، کله به دې مور ستا او د حق په منځ کې دیوال ګرځي. خو ته به داسې نه کوې چې د چا دپاره حق پرېږدي، ځکه چې د رب العالمین حق په موږ باندې د هر چا د حق نه زیات دی. په دې کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تمهید یخودو، په دې کې به ته یو بل مثال ذکر کمه، او هغې باندې ما نږدې درس کې خبره کړې وه، هغه واقعیته پوره نه بیانومه. هغه مشهور حدیث ته کوم چې امام بخاري امام مسلم راوړی، کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حنین هغه غنیمتونه تقسیمول، سم ذهن کې لالو نو څه جل شوی؟ بعضو انصارو دا خبره کړې وي خپلوانی مخکې کو، قریشي مخکې کو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې دا خبره ورسېده انصار یې را جمع کړو. ګوره ډایري کې ورته ونه وي چې دا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې وکړو، ډایري کې ورته نه دي ویلي. اول یې ورته دا وي، وي تاسو ګمراهان نه وي زما د لاسه الله هدایت درکړو، تاسو په ډلو کې تقسیم نه وي زما د لاسه الله یو کړی، تاسو غریبانان نه وي الله زما د لاسه مالداره کړی. هغوی به جړل او دقه به وي الله ورسوله امن، احسان د الله او د الله د رسول دی. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو جواب ولې نه راکوئ؟ هغو به وي یا رسول الله موږ څه جواب درکو؟ احسان د الله او د الله د پیغمبر دی، موږ به څه خبره کوو؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي تاسو جواب راکولی شئ، تاسو داسې ویلی شئ، داسې ویلی شئ، داسې ویلی شئ. هغه څو څو ځایونو کې ما هغه حدیث بیان کړی. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووی چې خلک ځان سره سره زر سپین زر ګړی بیزي او خان بوزي، او تاسو ځان سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم بوزي، نو تاسو به دینه راځي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی په دې خبره باندې پوه کړو چې ولې پیغمبر دا چلو کو، وي دا خو دې دپاره چې د دې خلکو د زړونه زه د اسلام دې طرف ته راواړو او په اسلام باندې مضبوط شي، دا نوي نوي مسلمانان شي. دې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دو مقدمې یخودي دي دې خبرې دپاره، ډېری خبرې نه دی ورغلی. یوه هغوی ته د الله نعمتونه رایت کړي دي چې تاسو دې سیمه وایي، دغه سوچ مه کوئ تاسو ته څه نه دي میلاو شوي، د تاسو باندې د الله څومره لوی احسان دی، د اسلام چې درکړی دی، دا پیغمبر چې ستاسو منځ کې اوسیږي دا وړه خبره؟ تاسو چا پیژندئ نه، خو دغه الله د دین د لاسه تاسو خلکو وپیژندئ. تاسو غریبانان وایي خو د الله د دین د لاسه مالداره شوئ، بېدینه وایي د الله د دین د لاسه تاسو دینداره شوئ، یو بل وجل د یو بل وینې مسکلې خو د الله د دین د لاسه یو ځای شوئ. که یو په دې خبره باندې پوه کړو چې ګوره د الله لوی احسانات دي په تاسو باندې، نو دویم به ورته دام ووي، دا ورته ور یاد کړو چې تاسو هم د اسلام دپاره ډېرې قربانیانې ورکړې دي. دا خبره ورته هم ور یاده کړه. هسې که زه تاسو نه دا سوال وکړم چې دې خبرې ته څه ضرورت دی چې پیغمبر هغوی ته د هغوی قربانیانې را یادولې؟ کېدی شي دی څنه څه جواب کېدی شي، او دا چې زړه ستاسو مطمئن شي او ما نه یېر نه دي، تاسو د اسلام دپاره ډېر څه کړي دي، او
زتا سو نظر انداز کو منا دای وجه کی دیش او سی شو د دې بل جهاد نه سوال ته درې د فائدې لپاره دا کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولی اغوی ته د غوی د کارونه رعایت کړو قربانانی یو جواب دا شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اغوی ته دا وریادی چې ما ګوره تاسو نظر انداز کړی نه تاسو د هر څه مونږ ته یاد دي بل څه جواب شته خپل جواب به دی والله اعلم دا به دوی موجه چې ستاسو په شان خلک چې دومره غټې قربانیانې ورکړي د هغوی د شان سره نه ښایي چې داسې سپکې دنیا دپاره دا خبره کوي خیال مدی که نه لکه اوس یو سړی دیندار سړی دی د دین دپاره څه څه کوي او په معمولي دنیا په مسله کې یو ورځ انسان دی خبرې تیزې کړي او تو ته ده وګوره نو ته خو دینداره سړی تا خو د الله دپاره دا کړي دي تا دا کړي دي تا دا کړي مقصد دا دی چې ته دینداره سړی پرېږده مړه دا سپکه دنیا ته به دې پورې خاتې ته به دې به نیسه کي ستا په شان سړي سره دا خبرې نه ښایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره ورکوي دې ته چې ای انصارو تاسو خو اوچت خلک یې تاسو سره دا خبرې مزه نه کوي دومره قربانیان هم د الله د دین دپاره ورکړي دي نو په معمولي سپکه دنیا باندې ستاسو د بعضو په زړونو کې دا ګیله راغلې پوه شوئ که نه نو دا اسی ما یو دوه مثالونه ذکر کړو چې کله ناکله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه چل کو مقدمه یا تمهید به یې ښودو ډایرکت به خبرې ته نه ورننوتو چې کله به پکې فایده وه کله داسې چې ډایرکت به خبرې ته ورننوځي او دا یاده کا دا یاده کا حکیم انسان چاته وایي هوښیار او حکیم او پوهه چې هغه د ځي د زمانې او د خلکو او د مجلس مناسب خبره کوي پوه شوئ که نه زه زمانه خلق مجلس څو خبرې سلور کله چې د خولې مبارکې نه دې سره وباسي که نه نو سلورو خبرو ته سوچ کوه زه زمانه مخامخ خلق مجلس بیا د هغې نه بعد چې سوی وایه دا زه څنګه دی آیا دا خبره دلته مناسب ده دا زمانه د دې خبرې ده دا وخت دا مخامخ خلک چې ناست دي دوی په مخ کې دا خبره به برابري دا مجلس چې کومه موضوع راجمع شوی دی آیا په دې مجلس کې دا خبره به زما مناسب وي دا د حکیم انسان کار دی او دا ګورې الله هر چا ته نه نصیب کوي دا سړیتوب الله د ډېرې لویې برخې خاوند ته نصیب کوي ښه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرو کې یو بله اهمه نقطه هغه دا وه ډېر حیاناک انسانو نو کله ناکله چې داسې څه خبرې ته به ضرورت راغی چې هغه د خلکو په مخ کې ویل به مناسب نه و سپه نو کنایت به استعمالو لکه کله ناکله سړی یو خبره کوي خو صفایي بالکل نشي کولی نو بیا سړی کنایات استعمال کی کنایه دې دپاره یعنې ته اشاره ورکړه خبرې ته د حیا د لاسه ته هغه ټکی واضح نشي ویلی پوه شوئ که نه لکه ته اوس د چا سره خبره کې او په دې خبرې کې یوې مسلې ته ضرورت راغی ته څه یادول غواړې څه خبره کول غواړې خو یعنې تا ته دا مناسب نه ښکاري چې زه دغه لفظ ویمه نو د هغې په ځای ته کنایتن یو بل لفظ روالې هغې کې اشاره هغه کار ته وکړي دا دلالت کوي ستا په اوچت خوی باندې ها کله ناکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفا خبره هم کړې دی چې کله ضرورت راغلی دی کله یو سړی په کنایتو نه پوهېږي خیال مدی که نه ته اوس یو سړي ته خبره په کنایتو کوي خو هغه ستا په دې خبره باندې نه رسي یا یو شرعي حکم بیانوي او په هغې کې صفا خبره کول غواړي نو کله ناکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفا خبره کړې او اکثر کنایات استعمال کړي او دا طریقه د رب العالمین هم ده دا طریقه د رب العالمین هم ده چې هغه داسې په خپلو خبرو کې بعض هغه خبرې نه دي ذکر کړي د رب العالمین کلام او د هغې خو بیا ځان له شان دي لکه سې یو ښکلی مثال په واله اسامه بن زید رضی الله عنه ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاقو ته دا څوک چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې خبرې کوي دا غیر مسلمه دوی پیژندلی نه دی پیغمبر او څوک چې په مسلمانانو کې د پیغمبر تابعداري نشي کولی دوی نه دی پیژندلی خپل پیغمبر اسامه بن زید رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مالی یوه قبطیه یا قبطیه راکړه
کسانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبطیہ یو کپڑا چی دا دیسی لگا نرئی سپکی کانت مما اہداها دحیت الکلبی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دحیت الکلبی پا حدیہ کی ورکڑی ا کپڑے چی ما کورتی اوڑا پر خزیل میں ورکڑا فکسوتو ہم رائتی بیاوی سا وقت بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتے وینو اسامہ بن زید خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاص سڑے دے دا دا اسامہ بن زید دا چا زوئے دے زید و زید سوک دے ہاں ہاں خلقو بوتے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زوئے وی اسامہ بن زید دا خپل سڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور زوئے مالکا لم تلبس القبطیہ یا القبطیہ قبطیہ مالک لم تلبس القبطیہ و دے قبطیہ اتاپا زیر سر برابری انشاءاللہ و یا قبطیہ تا ندا چولی یعنی کپڑے ہوتا رہے دکڑے جمعہ تعالیٰ در کڑے ہو بیما چیتا کپڑے کی وہ نلی دی او دا حدیث امام احمد را وڑے اگو تو یا رسول اللہ کسوتو ہم رأتی یا کپڑا پو مقبول خزیل ورکڑی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی مرها فلتجعل تحتها غلالا اقبول خزی تو ویچی دا کپڑی لاندی بیو بلا کپڑی استعمالی لگا کلنا کل زنانک خیال مکڑی سن ناری کپڑی نا کپڑی جوڑکی نو لاندی تی بیو بلا کپڑم جوڑکی فلتجعل تحتها غلالا غلالا لتلان دي ورچي إني أخاف أن تصف حجم عظامها زي ريقم دا سنة چه دا أدوكو دا أدوكي خكارشي بده كپڑكي أو دا أدوكو اندازا دا وبيا بده كپڑكي معلومي كي ديش كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سي جلو تاسو بس پوشو سكي نائي استعمال اندامونو بزی سوی اڈو کیوی دیتوی اچھتا اخلاق دیسی اتوانوی چی تخفل خزی تا اوہ چی لاندی تی کپڑا چیز ہے کہ جی دیسی رو بیاد آگئی اندامونو خکار کی اندامونو سر ذہن یار جدا با کم اندام خکار کی دا با سن خکار کی دا با کل خکار کی بل جیتا ذہن سی نا اوی تو اتوانوی چی لاندی تیو کپڑا چیز ہے کہ جی بیاب اڈو کی خکارش او دا اڈوکو بے بے پتہ لگی مہر اندام اڈوکے دے اڈوکے دے کنے دے اڈوکے دے پا اڈوکی لپاس اگو خدا او سرمن دا نو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علماء ہوئی دا دا آگے اگا اچت عدب دے چاکہ دی سیونوی چا اخافو ان تصف حجم اعضائها یا رضی ریگم دے دی سر بے دے اندامونو دا سیز پتہ لگی اندامونو بے ٹورخ کاری جنانا اخاف ان تصف حجم عظامها ادو کی بے بے رکھ کاریش اکپڑا نرائی تا او دیزن دا فائدم رووتا چی دا زنانو دا پارا نرائی کپڑی استعمال ہوئل دا ندی پکار الا دا چی دا صرف یوازی دا یو خاونی اگر بے جدا مسئلہ نور عام اوقاتو کی زنانو با نرائی کپڑی دا نی استعمالی چی ردی دا بدن پتا پکی نلکی او بدن ٹول پٹی ناسی دا یو لکا یو مثال بیشو بل دا والا لکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور چی کل وفات شو ام کلثوم رضی اللہ عنہ چی دا دا عثمان رضی اللہ عن بی بیو انس ابن مالک وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر پغار ناس فرأیت عینیه تدمعان نو ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سترگی مبارک وری چاگین اوخ کی روانی بیوی هل فیکم من احد لم یقارف اللیل فتاسو کی دی سوکشتی چی نن شپا نی نیج دے شوی نن شپا نی نیج دے شوی سمتو نی نیج دے شوی کوروالی نی کڑے کوروالی بزی سوی نی نیج دے شوی ابو طلحہ رضی اللہ عنہ انا یا رسول اللہ زنیم نجدش فنزل بیت قبر تکوش فنزل فی قبرها فقبرها اگر کشو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لور اگر خاکر
یہ روایت کی حدیث راجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا بسی مسلم کی رے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی ان من اشر الناس عند اللہ منزلتا یوم القیام بدترین انسان دا قیامت پورز دا اللہ پنیز اغا سڑے دے الرجل یفضن الى امرأته و تفضی الی یو سڑے دا خزی خوالا ورش او خز راشی دا سڑی خوالا ثم ينشر سرها او بیا دے دا غیر ازون خلکو تا بیانی دا بدترین انسان دی او دا دیر دا بغیرتوب کار دی چیو سڑے خزی سر ملوش او دے بیا بہر پلوانو تا ملگرو تا قصہ کی جی دا چل محسرو کو دیسی محسرو کو دا محسرو کو ولی یادو بیلا یا خز دا خاون اگر ازون بیانی چی اگر دیسی چل کئیو یا دغا کئیو یا دیسی کئیو دی کسی دی ما دا قصہ سر پر بیانو دی نا تاسو کم جی تلاڑی کنائے کم جی کرے نا یو سڑے ورشی خزیلا او خز ورشی سڑی لیکن آئے نا دا ورشی سا مطلب دے ورشی سا مطلب دے وی جی نجدی شی نجدی سا مطلب دے چی کوروالے ہو کی جماع ہو کی دا جماع پزے دا کوروالی پزے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یفضی الامرأتی یو سڑے چی لخزی خوالا ورشی یو خزی چی لخاون خوالا راشی درشان گورا پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذا دع الرجل امرأته الى فراشی یو سڑے خپل خز خپلی ترائی تلو بلی فابت او غی انکارو کی او دی سڑی دا شپتی رکڑا پا دی سے حال کی چی دی خزی نخوا پا دی لعنتها الملائکة حتی تصبح دا سحر پوری ملائک پا دی خزمان لعنت ہوئے دیس کی سڑی کنی سو بسترا بارک اللہ فیک یو سڑے خز رو بلی بستریتا تلائیتا مانا لیچی یو سڑے خپلی خزی تا دا کوروالی ہوئے او دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کنایہ دا جیمان دا استعمال کرد الفراش تلائیو بسترا دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا اوچت اخلاق دی دا اگا یعنی اگا درون خوی دی چی اگا دا قسم خبری اکثر کرایتو کے گئے ہاں کل نا کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واضح خبرہ کردی دا کو ماتا سوی جاگا کل زورت را پیخ شوی دنی و بیخ سفا خبرہ کردی دی یو پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتم کنائے استعمال کردی دی پا آگا خبرہ کی چی سلی لحیاء ورزی ویلی نشی لکہ عائشہ رضی اللہ عنہ وی ویو خز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسرالو یا رسول اللہ چیو زنان دا حیز نسپاش او بیا غسل کئی نو دا بسنگ غسل کئی گورا پا دینیز دا کولو کی حیاء ندا پکار دا زنانو اس دا تا پوس کئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیو خودی فرصتا من مسک فتطحری بیها پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیو گورا مالو چو بانی با مسکو لگے یا مشک خوشبو او بس پاکی زان پاک پاکی زان پاک کمانا دا چی دا وینی کم زینی دی پا دا قزیبانی دا مالوچ کی دا چی دا غزی سپاشی گندگی بنورا نی اغیوی کیف آتا طحر دا اس پو انشو چی یعنی پا مالوچو بانی خوشبو لگول بیا پاکی زان سپاکول دا پو انشو وی کیف آتا طحر نو پاکی بزان سن پاکو پیغمبر سرسنم ہوتی تا طحری بیا و بزان بی پاک کر دا اس حیات یعنی اگر خبر ہے نیشی کولی دا حیاء دلاس اگیوی بیاوی کیف سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو سبحان اللہ تطہری تعجبو کو سبحان اللہ کو بسان بی پاک کر عائشہ رضی اللہ عنہ وی فاجتذبتها الی خز اما راخ کودا پلی کوٹی ترہ دن مکر یہ روایت کی رضی ویما ہوتی جی منگولی شرمی وی بیاوتا ما اغا طریقہ طولو خوا چی تتبعی بیها اثر الدم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطلب دارے چی دغا مالو چو باندی بیا اغا زی سپاکا کمزی باندی جیوینا لگی داری وی دیش کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حیاء دلاسا تاگیت دا وضاحت پورا نیشو کورا خوی زم پی سپاک
او بیا د صحابه کرام د طریقه وا دا دغه د مدرسې نه فارغه دي دغه شاګردان دي زم په صرف د صحابه کرامو د ژوند یو مثال در کوم چې د موضوع ډېره اوږده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو ده لکه د عائشه رضی الله عنها مشهور روایت ته او په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی چې هغه حج له لاړه حج له چې کله هغه لاړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دا ووی په منځ کې وی چې چا ځان سره څاروی نه یې راوستی نو هغه دې عمره وکړي احرام دې کوله وکړي یعنی دې به حج تمتع وکړي او چا چې ځان سره څاروی راوستی نو عمره چې کله وکړه یا طواف چې اوله کې وکړو او صفا مروه دې به احرام نه کولاوي دې به کوم حج کوي حج قران. نو عائشه رضی الله عنها ډېره غم کې وه. ولې په غم کې وه؟ نه نو غم ده سو عمره رانه پاتې شوه ځکه چې دغه کسانو د کومو چې احرام د عمرې نه بعد لرې کړو عمره وکړه کنه بیا به حج هم کوي اوس د دې نه زړه کېږي چې ما هم عمره کړی دی هلته په هغې باندې بیماري راغلې ده. نو هغې ژړل فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا ابكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم راغب ما جړل وي ما تي ويچ ما يوبكي كي يا هنتا پلاني ولي جړي وي ما تي چې ما ستاسو وینا وورید تاسو چې خپل ملګرو ته کوم نصيحت وک خو زه عمر نشم کولای زه عمرې ته نشم اړولې وي ما تي ويچ ولي وما شأنك سي چل تعالی ولي ما وتی چې لا اصلي زه خو لمونځ نه کوم زه خو لمونځ نه کوم خیال دی زه لمونځ نه کوم څه مطلب دی په ما بیماری راغلې ده هغوی کې بیا دا ادب دی هغه خبره سپا ونه کړه حالانکه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې خاوند دی حیاناک انسان حیاناک انسان دا مطلب نه دی چې د ښځې او خاوند یو بل سره ازادي ده او چې په خوله دې سره ځي هغه وایه د حیاناک انسان او د درون انسان د ژوند یو پوله پوله دې د هغې نه نه وړي که دی د ښځې سره یي که دی د مور پلار سره یي دې د ملګرو سره هم ګورې سپک ګپ نه لګوي دا مې یاده کړه لکه دا بعض وي نه نه وایي ګوره وته نشته هغې ملګری دی یعنی ملګری دی په وچو په لمده باندې ورځه ملګری نو ځان سپک کړه ملګری نو سپکې خبرې کوه کنځلې او بدې ردې ملګری دی نه که دی زما ملګری دی که دا زما مور پلار دی کمی ښځه مخامخ ته کمی بچی دی که هر څوک دی زما به خپل یو کرداری زما به خپل یو خویی چې هغه د مخامخ خلکو د بدلون سره هغې کې بدلون نه راځي پوه شوی که نه نو دا اوس د هغه بیبي ده خو خبره ورته څنګه وکړه وي زه لمونځ نه کوم دا یو ادب دی او دا د اوچتو خلکو طریقه ده الله دې موږ کې پیدا کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو یو بل یو صفت دا و ډېر غټ چې هغه به دا خبرې زر زر نه کولې لکه یو نیم سړی خیال م کړی که نه داسې سردن دا خبرې کوي کړه کړه پوه م نه چې دی وایي څه نو بیا ښه تاسې ووایي ته بیا ووایه څنګه هغه بیا صرف هغه ښځه به پوهېږي دا ځکه چې یو سره ژوند تېر کړی او بچی به پوهېږي نور به ده به خبره پوه نه شي دا صفت په عامو کې مې عامو خلکو کې دا په دې خواسو کې مې بعض علما موږ لیدلي دي مقررین چې خبره شروع کړه بس سم سپډ کې لېږي داسې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده او ځکه عائشه رضی الله عنها وایي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحدث حديثا وقلت كذي لو عده العاد لأحصاه پیغمبر صلى الله عليه وسلم بديس خبري كولي كتشا ولدا تكي شمار ولنو شمار وليش ولم يكن يسرد الحديث كسردكم أغبا دا استاذو بجان خبري نكو تاسو خداسي سردن دا خبر داسي ختمك وداسي نه نه داغه خو وي داسې خبرې وي که چېرته دې اورېدونکې اراده وي چې زه دا ټکي او حروف شمار کوم نو شمارولی شو نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې متتابع نه وي متتابع څه ته وي په یو سنه
پیوس نه نه هغه به خبره کې ودرېدو او بې درې ته فائدې ذکر کړ. اوخیار سړی او چې پوه وي په دې مسله باندې لازم به په خبره کې به بعض ځکې ودرېږي چې مخامخ سړی په دې خبره څه شي پوه شي. لکه مثال زه اوس تاسو سره خبره کوم چې یعنې پرون زه بازار ته تلم، پرون زه بازار ته لاړم، هلته ما سبزي واغسته، نو بیا د پلاني سره ملاقات وشو. بازار کې مونږ ګرځېدو ګڼه ډېره وه او خبره زه مخکې روان وه، اخیري ده چې ګاډي ته راوختو او دا ګاډي ته راوختو دلته لږ ودرېده، دېنه بعد بله مسله شروع کړي. ګاډي ته راوختو نو بیا د کور په لاره روان شو. دې ځکې دا ودرېده دا ځان له دې خبرې له یو حسن ورکوي که نه. ښه زه مارکیټ ته لاړم، سبزي مې واغسته، هلته مې واډه واغستو، بیا چې را روان ګاډي ته راوختو کور طرف ته روان و. د نه پوه شو چې د ده مقصد څه دی، یا د ده قصه څه ده، یا د ویل څه غواړي، د کوم پیغام رسول غواړي خلکو ته. در د دې خبرو نه پته لګي چې د ده د خبرو کولو تجربه پکې نشته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به داسې متتابع پرله پسې خبرې نه کولې، وبدرېد په خبره کې او ښه په آرام ښه په حوصلې سره چې اورېدونکی په دې خبره باندې څه شي پوه شي. او ځکه عائشه رضی الله عنها وی او دا حدیث ابو داود راوړی دی، وی کان کلام رسول الله صلی الله علیه وسلم کلاما فصلا. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې څنګه وی مفصولې، مفصول یعنی د یو بل نه جدا واضحه، اورېدونکي باندې بس ګډوډوالی نه راتو. چیرې په ما دا خبره ګډوډه شي چې دی هغه پرونی یادی که هغه بلوزنه یادی، لکه کله ناکله یو سړی ته د قیصې شروع کړي که نه، نو پنځه منټه خو ته ګډوډي چې دی د کوم وخت قیصه ماته کوي، چې دی هغه بروزنی کوي که نه، هغه تیر شوي کال کوم، تا ته هېڅ پته نه لګي، ځکه چې هغه یو شړط تړلی دی روان دی، بری خواږه نه وایي نه، چې اورېدونکی پوه شي که نه ستا مقصد څه دی. بعض کسان موږ سره مېلاو شو، زموږ خو پکې تجربه دی ډېره، ځکه چې قسمه قسم خلک را سره مېلاوي. نو خبره به شروع کی سوال مختصر دی، صحیح شو مختصر دی ویک او قصه شراته شو، پنځه منټه شپږ منټه خبره روان. والله که په شړنګ زه پوه شم چې دې څه وایي، نو چې ده ټوله خبره ختمه کړي معنی ده چې دی اوس ماته وایي چې ته څه وایي، نو زه تم تاسو وایي زه پوه نه شو. دا ته یادې څوک دا کار کړی چا دی ستا مسله ده که د بل چا ده؟ زه والله که په دې پوه شې. خو یو نیم ملګری ټلیفون وکړي ماته یا په لاره کې مېلاو شو، دومره ښکلی واضحه تپوس وکړي، دو ټکو کې د هغه جواب هم وشي، ځکه چې هلته زه په هغه سوال باندې یکدم پوه شم چې د مطلب څه دی. نو اوس یو سړی به راشي، دا زموږ د مامي زوی د هغه وروره د هغه مونږ کره راغلی او هغه زما د مور سره پیس کلي دی، او بیا دغه ټیم کې زما ورور ورسره هم و، زموږ ورور په زنګو کې او زنګو کې چې کوم و، د نه بل مشر هم دی، هغه مشر نه بل کشر هم دی. لکه ته را دومره اوږده قصه څه لکه ما ته مختصر ووایه، مسله ستاسو ده، ودیسې ووایه پلانې دی زموږ خپل دی، هغه زما د مور پیس کلي دی، ایا د ده اوس زما د دې خور سره واده کی او که نه. بس نو دا زمونږ ماما ده او د هغه ښځه ده او د هغه ښځه چې هلته ده او هغې هغه تره لور ده او هغه تره لور چېلی بیا زمونږ دا ورور راوستو یا هغې ویله په زور پی ورکړي، پرېږده ده کیسې په زور یې ورکړي که څنګه یې ورکړي، ته ماته مختصر خلاصه بیان کړه ستا مسله څه ده. نو دا د بعضو خلکو عادت وي او دا طریقه ولا نه ورځي، تعبیر طریقه زده کوي، دا چل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې د هغه خبرې به جدا جدا وي. او ځکه دقه روایت کې عائشه رضی الله عنها سوی ويفهمه كل من سمعه، چا چې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره اورېده هغه به پوهېده. بانډچیان به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مجلس کې نه شو کنه، بانډچیان هغه جاهل هغه بدوان هغه به داسې پوه شو خو خوشحاله، ځکه چې هلته د هغه خبرې څه وي هغه واضحه وي. یو حدیث کې دیسم راځي، جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وی کان فی کلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ترتیل او ترسیل، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرو کې ترتیل او ترتیل، د ترتیل په عربی کې تمهل ته وایي، یعنی رو رو به دا خبرې کوي داسې په سپیډ کې به نه ولیږي چې بس اکدم خبره ختموي.
پوه شوي کنه. او دا خبره یاده کی چې کله په دې تیزو خبرو سړی عادت شي کنه، دی بیا دا خوی بدلول ډېر ګران کاری ګوري، دا به بیا ترقی پکې کېږي، ښه تیزېږي. نو چې کله دې عمر ډېر شو نو بیا به دې په خبرو بالکل څوک نه پوهېږي. پوه شوې کنه؟ نو که د اوس نه دې لږ طریقه برابري، ځکه چې کله چې انسان بوډا شي د آواز غټ شي او سړی به دې څه خاص پوهېږي، نو چې بیا دا خبرې ورسره هم داسې تیزې تیزې ته به دې عادت شوی، بیا به بالکل څوک نه پوهېږي دې څه وایي. نو خبره چې کې په طریقه یې کوه، ښه په حوصله، ښه په سوچ او سمج، الفاظ ته څه استعمالې څه نه استعمالې دې ته ګوره. ښه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طریقه دا وه کنه، چې کله به ضرورت راغی آواز اوچتولو ته آواز به اوچتو، لکه د یو نیم سړي سره چې خبرې کوي ته څه وې، لږ آواز خو اوچت کړه چې موږ واورو کنه ته څه وې. بعضو ځایونو کې آواز کته ساتل دا ادب دی، نو کله اوچتول دا صحیح طریقه ده، ادب دی. کله به آواز اوچتې تاته پته ولګي چې ضرورت دی، لکه حدیث د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما، هغه دا وایي، دا صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت دی، او الله دې د امام بخاري او د امام مسلم سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي، چې دا خواږه خواږه حدیثونه یې د دې اوچت انسان هغه په دې اوچتو اوچتو سندونو موږ ته رارسولي دي. عبدالله بن عمر وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په یو سفر باندې ومنو، یو ځای کې موږ پړاو اچولو، مونځ رانه لیټ کېدو، او دا د مازدیګر مونځ نور روایتو کې راځي. بس موږ په چاردام ورلو، نو د ډېرې تادۍ نه د خپې انزلو په ځای باندې موږ لکه لاسونه به د خپو وهله سي، چې اوس دا اودس ضرور شي، هغوی سره به د مانځه ډېره کمو. نو خپه خو انزل دي کنه، چې کله به جورابه او موزنه نو بیا به څه کې انځي، به لاس راښکوده خو بېصرف نه دي چې ته لاس مونږ، خو چې کله سړی تادې کي بیا ته داسې کېږي، دا لاس پیسې داسې راکاږي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ولیدو، فنادى باعلى صوته، آواز یې اوچت کړ، ویوي ویل للاعقاب من النار، د دې پوندو دپاره ګورې تباهي ده د جهنم د اور نه. آواز یې څه کو؟ ولې اوچت کو؟ مناسب وه. سبحان الله، امام بخاري په دې حدیث باندې باب تړلی دی ناشنا، باب من رفع صوته بالعلم، با په بیان د هغه چا کې چې د علم خود دپاره کله نا کله آواز اوچت کړي. په دې باندې امام بخاري دا باب راوړی دی. نو کله آواز اوچتوه، چې کله آواز اوچتول صحیح مناسب وي. لکه براء ابن عازب رضی الله عنه وایي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت هم دی، وایي د خندق ورځ وه، خندق خو پېژني که خندق غزه، او مسلمانانو دا کنده کنسته و ډېره لویه سخته وه په مسلمانانو باندې، یو خو موسم د جمی و، او بل دا کنده کنسته اول پیر هغوی دې باندې تجربه کوله، او غربت، صحابه کرامو کاڼي تړلي وو خېټه پورې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم تړلي وو. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مې ولیدو، وهو ینقل التراب، هغه په خپله لګیا او خاورې دې ملګرو سره وړه، حتى وار التراب شعر صدره، د سینې د ویښتې په دې خاورو په دې خاورې سره خړ شوي وو، د سینې د ویښتې نه دغه په دې سینې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې مبارکه سینې کې داسې یو کرخه وه، د ویښتو هغه باندې ډېر ویښتې نه وو، په سینه یو کرخه وه. دا ویښته چې کوم د سینې د دي د ښکارېدو دبره، نو ما ولیدو چې د سینې د ویښته دا د دې خاورو د دوړه پرې لګېدلې ده، نو هغه هم خړ شوي دي. او وی دا اشعار پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په زور زور يرفع بها صوته، دا خاوره به وړه او دا به وی، اللهم لولا انت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، یا الله کته نه وي موږ ته به هدایت نه وي ملاو شوی، نه به موږ صدقې ورکړې وي، نه به موږ منځونه کړې وي. فانزلا سكينه علينا وثبت الاقدام الا قينا، یا الله زموږ دې زړونو ته سکون را ورسوه، او که چېرته دشمن سره مخامخ شو، نو یا الله زموږ د خپې مضبوطي که
إن الأعداء قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا. يلا دشمنانو زیاته کرده ده پا منگ بنده زمانگ بده یعنی علاقه بنده حمله که رازی او که اگوی زمانگ نا سفتنه غواری او غواری چیلی دی دینداری که منگ کم زورتی اراولی نو منگ ده دین انکار کهو ده دین بنده با منگ ده مرگ پوری ده اشعار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی آوازی بیوچت کرده و ولی پی آوازی بیوچت کرده زورتو چیلی ملگرو ده جذبسی شی تیرش نو پا زور لگیاو یا اللہ که تا ہدایت نوے کرده نو مونگ تقویسم نمیلاوی تو نبا مونگ منز کرده و نبا روجه و نبا زکاة پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بگوره خدبی پا دوران کم کرنا کل آوازو چاہتا اوزر که حدیث کی رازی ده امام مسلم روایت تا جابر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب کل خدبه کولا احمرت عیناس سترگی بسریشو وعلى صوته آواز بوجد شو واشتد غضبه او غصب زيادة شو حتى كأنه منذر جيش دي سبا كاردو لك منك دي ولخ کرنه ري چه پا منك بني سوك عملك دا دي خدا فايدة يده كي لك بعض موليانو صرف دا توتا دا حدیث یاد کرده دا یا دا حدیث یاد کرده چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود بسن کولا وچد آواز که استرگی بسره دا یاده كي هر وقت دي سنوا بلکہ دا غوازیہ دا چی مناسب ندی چی ہر خبر کی دے آوازو چھتی او دا ہر خبری سر دسترگی سریش او پا دی بانی یو دلیل دا کی دیشی انشاءاللہ امام نسائی و روایت روڑے بائی کی دائی دی کان اذا ذکر الساعت احمرت وجنتا وعلا صوتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکر دا قیامت باس کو نو دسترگی بیس ریشوی او دا ننگی بیس ریشو او دا قیامت باس بکو نو اس دی سر دا مناسب دی کنی مناسب مناسب دی نو طریقہ دا شوا چی کل با یو زکی پا تقریر کی پا خدبہ کی آوازو چی تول مناسبو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با آواز او چی تو او باز مقررین او مولیان اگوی لده طریقه نورزی چه پا کمزی که باواز او چته او کمزی که باواز نو چته او دازان لیو فنده چه اللہ چه تا نصیب کی یو سلی سر با خیر دیر علم خو طریقه دا بیان دا وضاحت دا بے کمزوری یو سلی سر با علم کمی خو طریقه دا بیان دا وضاحت بے داگا غی نخیی زہن لے وہ مہارت تے چل لائی چالا ہو رہی نو اسی ہوتا کہ سڑے لگیا رہے دا منظم مسائل بیانے چی جماعت ترانے نوزی او امام پر رکوی کتا دا امام پر رکو کرا گیر کرکات تکی کنے کی دا مسئلہ بیانو دیو کولا چی تا سو جماعت ترانے نوزی امام پر رکو کیا تیتا زورشتی یہ باز مولیان بے تقریرون ما اوری دلی دیگا نا ابتدا او انتہا پچھا گباندی سمو چگا ہوئی دیجئے نظامہ پیس رو سویزم جدت ہماری خوبر دیر ترکی ہارا خبر کی چگا ہارا خبر کی چگا نہیں مناسب آتا اس خلق یرے چی دا گناون نظام لری وساتی دا گناون متباکی او دیجئے کستا آوازو چت شو او غصہ شوی او سترگی دی سری شوی مناسب دی کنے دی مناسب دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سم نو چی بس پا ہر تقریر کے باغا اگر پا تیزے لگیا بل دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبرو کیا دا صفت اللوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با خبر لنڈ کولا او پا ای کہ وہ معنی دیر اگد پرتوا او زکر اگر پا خبر لے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تے وی بعیثتو بی جوامع الکلم اللہ مال جوامع الکلم را کری دی آغا خبری چی دیر سرا جمع کئی دا جوامع الکلم ستا وی علماء وی جوامع الکلم دیتا وی چی اللہ دا غد پارا دیر سرا جمع کری دی پا لک سکی او دیتا بلاغت و فصاحت وی چی او سڑے خبر مختصر ہو کی او معنی پا کسی دیر اپرتی دا دیتی سڑی پا عقل دلالت کی چی دا سڑے سڑے او خیار سڑے دی ہاں خود دام او خیار توب دی
چې کله به ته بیا دغه ډېرې خبرې واضح بیانې، خبره به اوږدې، مسله به وړی، خو ته به څه کې اوږده به یې کې، ولې به اوږده کې؟ چې دا خلک پوه شي. کله به دې سیم کې، خو عامو اوقاتو کې به څه کې خبره به څه کې اوږدې به، ربړ به دې جوړې. مختصر خبره کوه او داسې خبر وکړه چې دننه به ډېرې خبرې پرتې. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرو کې دا وه، لکه په دې یو ښکلی دلیل مونږ د امام نووي رحمه الله په هغه څلوېښتو حدیثونو کې چې کله شرحه کوله دا حدیث راغلی و، تاسو ته به ذهن ته راشي چې کله زه بیان کړم. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، ابو موسی اشعری رضی الله عنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم زه او معاذ مونږ دواړه لیږلو یمن ته دعوت لپاره، او یمن ته دا وایي چې خلکو له دعوت ورکي، خلکو له زیری ورکوي، خلق د دین نه متنفره کوي، ویسرا ولا تعسرا، په خلکو اسانتیا جوړوي، سختی به نه جوړوي. ګوري وی ما ورته چې یا رسول الله افتنا فی شرابین، سید یا رسول الله خو دوه قسمه اسیر او شربتونه په یمن کې جوړیږي، د هغې فتوا موږ له پکار ده. یو هلته شراب جوړیږي د ګبین، خلک اسکی به یمن کې مشهور دي. نو یو شراب جوړیږي د غنمو، چې دا به حلال یو که نه به یي، نو موږ لکه ځان پوه کوي، ځکه ته چې یو ځای له دعوت له ځي چې تا سره خو علم وي که نه، چې راځه څه وایم او څه نه وایم. نو دی په خپله وایي، ابو موسی رضی الله عنه په خپله وایي، او وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم له الله جوامع الکلم ورکړي وګوري، یعنی په مختصر خبره کې به ډیر څه بیان کړ. وایي ما ته وی چې هر نشه ورکوونکی شی حرام دی. خبره ختم کړه کنه؟ اوس که دا شراب د ګبین دی، که دا شراب د انګور دی، که دا د وربشو دی، که دا د غنمو دی، که دا مثال کې څه پاڼې استعمالی کی خلک کی خوري یا په څه طریقې استعمالی، که دا هر شی دی، خو ابو موسی لنډې یاد که چې هر نشه ورکوونکی شی څه دی حرام دی. دې ته جوامع الکلم وایي، پوه شوئ که نه؟ یعنی په مختصر خبره کې دله څومره مسلې را جمع کړې. اوس که یو سړی راشي تفصیل شروع کړي چې دا نسوار حرام دي، سیګرټ حرام دي، اپیم حرام دي، هروین حرام دي، آیس حرام دي، شراب د وربشو شراب غولي کیا بهي، څومره غټ کتاب به تي جوړ شي، څومره اوږد بیان به تي جوړ شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوو ټکو کې خبره ختمه کړه، وی هر نشه ورکوونکی شی حرام دي. بعض علماو ګوري دا ته فایده ذکر کوم، بعض علماو په دې عنوان کتابونه لیکلي دي، جوامع الکلمه پکې را جمع کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه خبرې چې هغه مختصر دي او دی پکې ډېر څه. لکه په دې بجې تاسو له صرف یو بل دلیل درکوم چې خبر نه نوک دي، کنه دلیل مې الحمدلله ډېر په ذهن کې دي. مشهور حدیث دی په صحیح بخاری سے مسلم کې دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم من احدث فی امرنا هذا ما ليس فی فهو رد، چا چې زمونږ په دې دین کې داسې کار راوویستو چې د هغې څه بنیاد په دې دین کې نه وي، دا کار مردود دی. خیال مې دې خبرې ته مختصر خبره ده کنه؟ د ځمکې په مخ چې څومره بدعات دي، د ټولو ردې په کې وکړو. پوه شوئ تاسو په دې خبره؟ یعنی د ټولو بدعاتو رد په دې یو څو ټکو کې وشو. هر هغه کار چې د عبادت په نیت کې او په شریعت کې څه اصل او بنیاد نشتی، یعنی قرآن او حدیث نه بدلیل نشتی، دا کار مردود دی، دا بدعت دی. بس خبره ختم شو. دې ته وایي جوامع الکلیم. نو خبرې داسې کوه چې لنډې او غونډې. بارک الله فیک. لنډې غونډې دا ډېرې مزه کوي، او داسې خبرو ته خلک توجه وي. یې سړي ته پته لري چې دا پلانې ډېرې قیمتي خبرې کوي، او د ده خبرې ته د داسې قسمه خبرو کوونکو ته په مجلس کې سړی غوږ ومېږي دي، او بلکې چې خبرې شروع کړي که نه، دا خلک یو بل ته، یعنې دی به قیمتي خبرې کوي، ځکه چې دی کوي ډېرې نه، او چې کوي نو هغه صحیح قیمت. ښه دا یو لم لګېږي،
لګي دو بغیل تخبل گپ لګیل تا بر خپل بر د دوی د عادت ته به مخ لګي خلق دي تنګ شي ویږي د خبرې ډيري دي او سدي بي فائدې فائدې بګي نشتي او چې خبر روالي نو سم یو قصه بر روالي دا غسر نه به شروع کی کنه نه دې ته به د لارې هغه روډ هغه صفات برته به کوم بیانې کړي چا سره منځ کې ملاو شوی هغه د تم بیانې او که هغې سره کومه رشته یي در تم بیانې او د رشته د هغه سره څنګه جوړه شوې ده نو به دم بیانې نه چې واپس خپل ځیله را رسي که نه او خپلې مسلې له نو ستا د دماغ به یې ګړو به یې کړی د الله دې موږ پوه کړي په دې باندې ښه کله نا کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبره کې قسم د الله په نوم خوړو دا هم د هغې یو طریقه وه د دې خبرې د تاکید یا د تعظیم دپاره چې راځي چې کومه خبره کوم دا معمولي نه ده دې دپاره به قسم وکړ او لازم نه ده چې ګورې سړی قسم دې دپاره خوري چې دا مخامخ سړی په یقین وکړي دا مې یاده کړي دا دې عوامو مشوره کړې ده قسم به صرف اله خوري چې سی کیسي یا څه مسلې بس دې نه علاوه قسم نشي خوړی دا خبره صحیح ده چې ډېر قسمونه به نه خوري خو کله ناکله که قسم خوري بغیر د دې نه چې ته چاته خپل رښتینوالی ثابتې نو جایز دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي دي اوس صحابه کرام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره رښتینې مڼي که دروغجنې وګڼي قسم ته ضرورت شتي بیا هم قسم خوري ولې قسم خوري تاکید دپاره چې ګوره دا خبره مضبوطه راونیسي یا د تعظیم دپاره دا چې ته کومه کوم ګورې معمولي خبره نه ده ها نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قسم د خوړلو بیا یو څو طریقې دي هغه به تاسو ذکر کړم چې د خپل امام صلی الله علیه وسلم په باره کې ډېر څه وپیژنو کله به هغه دا بلکې اکثر قسم به دې څه خوړو والذي نفسي بيدي قسم مې دي په هغه رب باندې د چا په لاس کې چې زما ساه ده دا قسم به هغه ډېر استعمالو لکه یو حدیث کې دیسې راځي والذي نفسي بيده قسم مې دي په هغه الله باندې چا په لاس کې زما ساه ده زه صرف یو حدیث دوه ذکر کوم نور چې دا راجمه کول شروع کړي اکثر دغه قسم دغه اشاره لقد هممت ان آمر بحطب فيحطب زړه مې کېږي چې د لرګو د راجمه کولو امر وکړم او لرګي راوړی شي هغې ته اور ولګي ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها او بیا امركم چې منځ د پاره د اقامت وشي او بیا په خپل ځی باندې یو سړی ور مخ کې کوم چې زما په ځی جمع ورکی دې ته غوږ کېږدئ او بیا یو سړی ته د حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې بیا په خپل ځی باندې یو سړی مخ کې کوم خنو یا رسول الله ته به څه کې دې باندې ګوره قسم خوړلی دی والذي نفسي بيدي ثم أخالف إلى رجال يتخلفون عنها أو بيلارشم باغ خلقو بزي جي منزل نرازي فأحرق عليهم بيوتهم أو دا دوی دا كورونا وسيزم كنا زلم دا قواري يو حدیث كي رازي كده بچي با كور كي نوية دا خزي نوية كن نجل دوی دا كورونا تما وورا چوري بيوي والذي نفسي بيده با اللام دي قسمي بياوي خاغورا لو يعلم احدهم انه يجد عرقا سمينا او مرمامتين او مرماتين حسنتين لشهد العشاء الله اكبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې دوی کې دي چاته وی کنه چې یو ځکه اډو کې ملاویږي اډو کې پروګرام دی او پاګې باندې دومره خوخم نه او یا وته وای چې دی ګډ یا د بیزی هغه پانچي وته یا پایو وته د خپې دا ګوره په دې ګډ کې چې پالتو شی دی چې زموږ د خلکو د ګډ شی جوړ کړي ویني نو پایو پک کړي نو پانچي دا خو دې پالتو شی دی خو خړې کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې دوی کې چې ته وې غنه چې راشه دلته ملاویږي یو اډو کې چې پاګې باندې معمولی خو خبرته ده وی پاګه الله مې دې قسم دې کم الله پلاس کی زما سره د قاډو کې له بټول را روان او بیا بو یدل مونزم کوي نو دې ځکه قسم خوړلې ها یو ځکه دې سی ویلو فوالذي نفسي بيدي باغ اللام دي قسمي
لچا پلاس کی چیزا ما سادا لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده و ولده او دا حدیث امام بخاری را وړه وی پلمی دی قسمی چی پلاس کی زما ساده تاسو کی وسره دا وخت پوری مسلمان نشی جوړی دی مؤمن نشی جوړی دی چی سو پوری د خپل پلار سره د مور سره د بچو سره د محبت نزیت محبت ما سره نه کړي او په دې ماته اوس ته ډیر مثالونه دي خو دا موږ صرف ستا ذهن ته دا دروازه ولا چې کله نه کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم سم خوړو نه نه او صحیح شو خوړو به کله نه کله به سم خوړو والذی نفسی بیدی او دا دغه اکثر قسم خا کله به دي سوي و ایم الله و ایم الله دا اصل کې دی ایمن الله نو بیا دیسی استعمالیږي و ایم الله و تقدیر دی ایم الله قسمی یعنی قسم خورم د الله په نوم باندې د عرب استعمالی و ایم الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیسی قسم خوړلی لکه حدیث کې راځي هغه مشهور واقعه د بنو مخزوم د خاندان هغه زنانه چې وه دا روایت امام بخاری امام مسلم راوړی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته سفارش وشو کنه غلا یې کړې وه چې لاس دې مه پرې کوه یاد دې څه کنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ایم الله قسم می دی په الله باندې لو ان فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها كچرت فاطمة رضي الله عنها چی لور ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده كچرت دی غلا کرده وما ده دیم لاس پره کهو نو دلت قسم خوده لئے سنگا و ایم الله یو بل زکیم قسم خوده لئے دیسه و ایم الله بانه ده بسی بخاری کی ده روایت عبد الله بن عمر وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کسان تیار کړو لګري هغه بیماری کې کم کې چې وفات شوی دی هغه چیرته لګل دا کسان د اسامه لخکرې تیارو رضی الله عنه وی هغه به مشر کو فطعن بعض الناس فی امارته بعض کسان یې نو اسامه مشر کو دومره لوی لوی صحابه کرام پکې شته دا وړوکی ماشوم را باندې مشر کړی تقریبا اتلس کاله اتل سکالو سڑے سے دے لخکر مشہر دے منگا غو سے پوری دے پینزی شو دیر شو آگا دے چاکلیٹونو نا دے گیمونو نا او خیر دے معشوم دے ہوئی معشوم دے اتل سکالو زوان دے آگا لخکر مشہر دے چی بھائی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او بھائی کہ عمر بن خطاب تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تقريركم بتقريرك دوي إن تطعنوا في إمارته فقد طعنتم في إمارة أبيه من قبل كتاب سورة دو بارك خبري كوين وما تبتر تاب سورة دو بلار ببارك كم خبري كري زيد ببارك چي دي مناسب نري دا مشارتيا دا بار وأيم الله فاللامي دي قسم إن كان لخليقا للإمارة دي حق دار دي دا مشارتيا أو دا إمارة وإن كان من أحب الناس إليا او پا دی خلقو کی زمان وقت دا پلار وی حق دارو دا مشرطیا او دا پلار زمان پا دی خلقو کی خوخو او دا پلار نباد دا پلار نباد زمان پا دی خلقو کی دیخ وقت ندلتے قسم سنگو خورو و ایم اللہ خا کلب قسم خورو و مقلب القلوب قسم میدی پا آگا اللہ بانی چی زلون آرہی رانی او دا حدیث پا صحیح بخاری کی دے اللہ اکبر دا امام بخاری و دا امام مسلم رحمهم اللہ دا دوی دا احسانات دا گور اور سبحان اللہ چی کل حدیث سروی لیشی کرنی چی امام بخاری امام مسلم را وڑے باس لکے وہ سم مہر جو در آواز چی نکہ دا طول خلق را جمشی کرنی دا حدیث نڑول کوشش کی لکہ گڑ چی خکر را چی غر لچی دا غر را رگڑو ما سوک برا ورگڑی گڑ غر لبس نقصان ورکی امام بخاری دا روایت روڑے دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما وی کثیرا مما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یحلف لا ومقلب القلوب ماوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر وریدی لیچے قسم بے خورو
نو دې سی به وي و مقلب القلوب، قسم می دی پاغ الله باندې چې هغه زړونه اړي راړي. او ځکه حدیث کې راځي چې زړونه د الله په دو ګوتو کې دي، چې کوم طرف ته اړي راړي نو ځکه به کومه دعا ډېره وي، یا مقلب القلوب ثبت قلبي على ديني. کله به قسم خوړو والله الله می دی قسم واضح. صحیح بخاری سے مسلم کی دا روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا رکو سجدہ گرے برابر کوئی، فواللہ انی لأراکم من بعد ظہری، زو گرے دا شانم تا سوئی نما پا اللہ میلے قسم. نو کلے بے دیسے قسم کھوڑ، کلے بے قسم دیسے کھوڑو ورب الكعبہ. ورب الكعبہ سمانا دا دا کعبی پا رب می دے قسم. او حدیث کی رازی، او دا حدیث امام بخاری امام مسلم روڑے دے. اگر حدیثوں نے نور و زیون نیچی راجمہ کی دیر زیادہ راجمہ کی ہمانگ اکتفا پتا کہ وہ صحیح بخاری سے مسلم کی وہ مثال ملاو چی بس پورا جی مردہ مطلب نہیں چی بس پدی دقی یو مثال صرف تا پدی پوکو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی دیسی قسم کھوڑے لیا جی. او پدی من دی بدایو روایت ذکر کو وقت اسم ختم دے. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قال ورلم وہو جالس فی ظل الكعب وقد کعبی پا سوری کے ناسو ڈڑے لگولو وی چیزے وری دموی ما تیوی چا بودرا هم الاخسرون و رب الكعبہ دا کعبی پا رب می دی قسمی دا خلق تاوانیان دی. او دا برایش انشاءاللہ روان درس کی دا پیغمبر یو طریقہ دا خبری دام دا دا شوق پی دا کور دا پر خبر دیسی شروع کئی بیاوی وی بودرا هم الاخسرون و رب الكعبہ دا کعبی پا رب می دی قسمی دا خلق تاوانیان دی. ویسا کی راستم بلے دا خو محترم خلق و ادبناک دیر سے ویلے منش خوز غریب پسوچ کی رہی چی دا سوک تاوانیان دیو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سی خبر اکڑا گا نا چی اوریدون کے با لازم تا پوس کئی چی دا سوک تا وی فلم اتقار ان قمتو بیارا وی زان میں دیر راٹنگ کو ہوا نشوا وہ دری دا ما یو میں چی یا رسول اللہ فداک ابی و امی اید اللہ پیغمبر زمان مور پلار دی بتا سو قربانی من ہم دا سوک تی وما تويجهم الأكثرون أموالا دا دير مالون ولا تبو برباد إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله وقليل ما هم. أبو ذر ويدا مالون ولا تبو برباد ها جسوكي ديسي ولا جاي ديسي ولا جاي ديسي ولا جاي دیسی و لگئی او دیدہ کا بزر دا گورا دیر لگ دیرہ دیسی سے لگئی ایسا مطلب دے دیسی و لگئی دیسی و لگئی دیسی و لگئی ہر ذکی و لگئی ہر دا خیر کار کی و لگئی دا مالدار کامیاب دی دا دوی نالاو چی کم مالدار دی اگر سے دی تاوانیات دی مقصد دیجی کسو پسی قسمو کو سنگے و کرو و رب الكعبہ. نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو طریقہ وا کلی بہ دیسم قسم خورو والذی لا الہ غیرو فاغ اللہ میلے قسمی چی دا گنا لہو دا عبادت حق دار سوک نشتی کلی بہ دیسم خورو. نو خلاصہ دا شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قسمم خورو دا خبری دا تاکید دا پارا یا دا تعظیم دا پارا او دا قسم بہم با قسم قسم طریقو سرا خورو دا اللہ پنم پا دی باندی با اکتفاو کو او خبر بیام منز کی پاتی شوا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر و انداز و طریقہ دا انشاءاللہ باقی چی کمی خبری دا گو پر روان نشس کی پورا کو. اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق را کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری کولو. هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.